په پاکستان کې مو هم روزنه ورکړې ده او ځینو مشهور لوبغاړو ته مو هم روزنه ورکړې ده. د ټولو ناول هو شاهین افریدی دی چې د تم روزنه ورکړې ده. دلته استعدادونه ډېر دي کال ته. زه خو ډېر زیات خوشحاله یم او د افغانستان په ملي لوبډله کې د خوښې لوبغاړی څوک دی. سلامونه، ستړي مشئ، کرکټ ته ښه راغلاست. زه ریاض احمد ایان یم او نن د کرکټ میلمه په خپرونه کې له داسې روزونکي سره یو چا چې په پاکستان کې پاکستانی مشهور لوبغاړو ته لکه محمد رضوان، افتخار احمد، فخر زمان، حارث رؤوف او داسې ډېرو لوبغاړو ته روزنه ورکړې ده. دغه کوچ بل څوک نه، طارق ارباب صاحب دی. ارباب صاحب، ستړی مشئ. مننه، شکریہ آباد سے. ډیره مننه چې موږ ته مو وخت راکو که په لومړیو کې خپل ځان لیدونکو ته معرفي کړئ. مننه ستاسو او ستاسو دغه ټیم چې په دې دومره مصروف ترین وختو کې دلته ټیم وویست او زموږ خواله رالی. نو خرکلی درته وایو. بعد کې زما نوم چې کومه دی، ارباب طارق دی، د کوزی پښتونخوا سره تعلق ساتم. ډیره مننه ارباب صاحب که د زده کړو په اړه مو راته ووایه چې څومره زده کړې مو کړې دي. ښه، زده کړې خو چې کومه دي، ما په دغه خپل فیلډ کې یعنی په هیلت اینډ فزیکل ایجوکیشن کې دا کوم چې د تمریناتو زده کړې دي. نو دې کې ما ړومبی چې کومه دي جی ډی پی کړې ده، د یو کال ډپلوما جونیئر ډپلوما هیلت اینډ فزیکل ایجوکیشن چې ورته ویل کېږي. بعد د هغې نه چې کومه دي د لوړو زده کړو دپاره یعنی د ماستر ډیګري دپاره زه د پېښور پوهنتون سرحد پوهنتون ته لاړم. هلته نه مې ماستر ډیګري هیلت اینډ فزیکل ایجوکیشن کې دوه کاله وکړله. ډیر ښه، عمر مو دومره نه ښکاري خو ډېرې زیات زده کړې مو کړې دي. فټنس برخه کې مو ماسټري کړې ده، دې په اړه راته ووایاست. عمر خو یقینا چې وګورې لږ هم دی زیات هم دی، خو مطلب دغه محنت مونږ کړی دی، سخت وخت مو تیر کړی دی. په 2006 کې مونږ دغه ماسټر ډیګري کړې ده. دې سره سره یعنی د مکتب د وخت نه چې کومه دي مونږ په خپلو هلو ځلو کې مطلب په دغه سپورټس کې چې کومه دي مونږ نښتی یو او لګیا وو. اوس هم په زده کړې سټیج کې وو او دغه ټایم ته رورسېدو کوشش مو دا دی چې نور هم لا وځلیږو. که دا راته ووایه چې څنګه مو دې مسلک ته مخه کړله. ښه، دا خو داسې وه چې ړومبي نه زه کله په مکتب کې وم او ماشوم وم، نو دغه سپورټس دا کوم چې لوبې دي دغه ټیلنټ او دغه هنر چې کوم دی ما کې ګاډ ګفټډ وو، مطلب د الله د طرف نه یو راکړې شوې تحفه وه. نو په ما باندې د خپلو استادانو نظر وو، نو د مکتب د اړخ نه بیا چې کوم دی په سپورټس په لوبو کې اچولو ما په منډو کې ترلو کې کوم چې د اتلیټکس کوم مسابقې ورته ویل کېږي، نو د خپل کلي اړخ نه او د خپل ولایت اړخ نه او د خپل ولسوالۍ د اړخ نه به چې کوم دی ما ډېر ښه میډلز راوړل. نو په دغه خاطر رو چې کوم دی بیا زما دې اړخ ته پام شو. لوبغاړم پاتې شوې استه کنه، کرکټ مو کړې؟ کرکټ مې نه دی کړی، اتلیټکس مې کړی دی او جوړو کراټی وته ویه مې کړی ده. په اتلیټکس کې په 1500 میټر کې چې کوم دی ون ټایم ګولډ میډلسټ یم او په لانګ جمپ کې چې کوم دی سلور میډلسټ یم الحمدلله. ډیر ښه، په پاکستان کې مو هم روزنه ورکړې ده او ځینو مشهور لوبغاړو ته مو هم روزنه ورکړې ده. کله د هغې په اړه کې راته ووایاست چې کوم لوبغاړو ته مو روزنه ورکړې په پاکستان کې. د پاکستان هو زیاتره لوبغاړي دي چې مونږ به د روزنه ورکړې ده، یعنی د فټنس ټریننګ هم ورته ورکړې دي. په دغه شاهین افریدی جم کې زما استادان محمد ثاقب او محمد ذاکر دوی زه چې کومه دی ډېر ښه ټرین کړی، ما ښه تربیت یې راله کړې دي. په دغه خاطر چې مونږ به په دغه جم کې کوم کسان ته روزنه ورکوله، نو په هغې کې ګڼ شمېر دي. څه نومونه ما ته یاد دي، څه یاد نه دي، خو بیا هم د څو تاسو چې کومه پوښتنه وکړه د هغې لپاره، د ټولو ناول خو شاهین افریدی دی چې د تم روزنه ورکړې ده. دویم ورپسې بیا چې کومه دي محمد رضوان دی، دغې صاحب افتخار احمد دی، دغې سره چې کومه دي فخر زمان دی، محمد حارث دی، حارث رؤوف دی، دغه کسانو ته چې کوم دی مونږ روزنه ورکړې ده. ډېر ښه، لیدونکو ارباب صاحب دلته د کوچیانو په یوه اکاډمۍ کې چې په جلال آباد کې موقعیت لري اوس د روزنې په حال کې دی. ارباب صاحب، تاسو پاکستان کې ډېره روزنه ورکړې ده لوبغاړو ته، اوس دلته هم لګیا سئ لوبغاړو ته روزنه ورکوئ. د دې ځای او د هغې ځای په لوبغاړو کې مو کوم استعدادونه وکتل؟ دلته استعدادونه ډېر دي کالته، هغه ټیلنټ دلته ډېر دی کالته. په دغه اړه خو چې وګورې که نه، نو زموږ تعلق د کوزی پښتونخوا سره یې دی او پښتانه چې چېرته هم وي که هغه د لر پښتانه دي او که د بر پښتانه دي، دا ټول چې کومه دي ټیلنټ دي. او د هغه ځای په نسبت لا دې ځای کې ټیلنټ زیات ځکه دی چې دا دلته کې پښتانه دي. ډېر ښه ارباب صاحب، که دا راته ووایي چې د دې ځای لوبغاړو د هغې د لوبغاړو په منځ کې ډفرنس څه دی، توپیر څه دی؟ د دې ځای او د هغه ځای لوبغاړو په منځ کې دا ډفرنټ دی چې مطلب افغانستان کې چې کوم اوس کرکټ حوالے سره به خبره اکثر پکو کنه، چې کوم کرکټ دی هغه اوس رورو مطلب رورو مقام ته رسیږي، یعنی په ډیر کم وخت کې چې کوم دی یو لوړ مقام ته ورسېدو.
نو دا خپل لای خبرې دلالت دی چې یاره ټیلنٹ کم ځای کې ډېر دی. بالکل کدا را ته وایاست چې دلته تاسو اوس کوچنګ کوئ یا روزنه ورکوئ، دلته مو لوبغاړي وکتل، اوس فی الحال دلته د لوبغاړو نیمګړتیاوې څه دي، هغه کمزوریانې څه دي، او تاسو په دې هڅه کې یاست چې هغه کمزوریانې ختم کړئ؟ دغه حساب مونږ مطلب زما چې دلته ټایم وشو راغلی ما، او دلته کې مطلب کوم پلیئرس ته مونږ روزنتیا ورکوو، فټنس ټریننګ ورکوو، همدا به مونږ هلته کې ورکول، خو په دې خاطر چې کومه دی که نه د دې ځای کسانو کې کمزوری ډېرې زیاتې دي مونږ نوٹ کړي دي، او کمزوری دا کمزوری دي چې استعمال یې زیات دی، مطلب ټریننګ ډېر زیات کوي، تمرینات ډېر زیات کوي، نه چې د هغې ریکوري څومره پکار ده، شاته بیا نیوټریشن څومره پکار دی، خوراک بیا د هغې آرام ریسټ څومره پکار دي، په دغه شینو باندې د دوی توجه کمه ده، صرف په دې مسابقه کې دي چې بس زه زیات ټریننګ وکړم او زیات ځان راښکم، د نیوټریشن د ریسټ د دې شیانو خیال وسره نشته، نه ټولو نه غټه کمزوري دا ده، او کوشش مونږ دا دی چې په آینده کې دا مونږ دوی سره وخت په وخت باندې ټیک کړو انشاءالله. ډیره مننه کله دې لوبغاړو پاره راته، بیا چې څومره ورته خوشبینه یاست چې ستاسو به څومره مخکې راځي انشاءالله. دا خو لکه زه چې دلته راغلی یم په یو څو امید باندې راغلی یم، او امید مې دا دی چې زه دې کې یو څو داسې کسان وزلو، مطلب داسې یو څو کسان په کې وزلیږي چې باید زه په هغې کې په آینده کې فخر وکړم چې دی یو چا ته ما روزنه ورکړې ده، او ډېر زیات ورته خوشحاله یو. تاسو نه قتل چې مطلب د افغانستان چې کوم د کرکټ ملي لوبډله ده، په څونه کم ټایم کې چې کوم دی څونه لوړ مقام ته ورسېده، هم په دغه هیله دي تم زمونږ دا نظر دی چې انشاءالله په ډېر لږ وخت کې به دوی مونږ په مختلفو لیګونو کې د نړۍ په ګوټ ګوټ کې وینو چې دوی به ځلیږي. ډېر ښه. طارق صاحب کدا راته وایاست چې څنګه مو زړه وکړو افغانستان ته راشي، هلته خدمت کول پیل کړئ؟ ډېره مهمه پوښتنه دې وکړله، او غوښتل مې دا چې دا زمانه وشي داسې پوښتنه، خو داسې وا چې یاره زه کله پاکستان کې وم نو زما خپل جم هم شته دی، او په شاهین جم کې ما وظیفه هم کوله د خپل استادانو لاندې، محمد ثاقب، محمد ذاکر لاندې، خو چې زیاتره مې قتل د افغانستان زیات خلک والده کې دل مونږ سره به په جم کې دوی ټریننګ کوو، مطلب د انډر 19 وګورې یا د انډر 16 وګورې، کم د فرسٹ کلاس پلیئرز دي دا به راتلل، نو هلته به هغوی ته ډېر زیات یو به مشکل و، د هاسټل د اوسېدلو د ځای به ورته مشکل و، دویم مشکل به هغوی ته د خوراک سکاکو، دریم مشکل به چې د دې ځای نه به دوی هلته کې راتلل مصرف به زیات کېدلو، نو به طور نظریاتي منس حیثیت القوم افغان په زړه کې زما دا جذبه روچته شوله چې لاړ شم او زه د خپلو افغانانو وروڼو خدمت وکړم. ډېره مننه. څومره خوشحاله چې دلته خدمت کولو ته راغلی. زه خو ډېر زیات خوشحاله یم، او د ټولو نه غټه د خوشحالۍ خبره دا ده چې د دې ځای خلک ما نازیم ډېر د دوی ډېر زیات شکر گزار یم. ډېر ښه. که دا راته وایي چې د افغانستان په ملي لوبډله کې د خوښې لوبغاړی څوک دی، او په بهرنیو لوبغاړو کې مو د خوښې لوبغاړی څوک دی؟ په افغانستان ملي لوبډله کې خو چې کوم دی، زما د ټولو نه خوښ لوبغاړی چې کوم دی راشد خان دی، چې هغه زیات مینوال هم دی، خو بس دغه یو مینوالو کې مونږ هم مینوالو په دې خاطر چې ښه یو ټیلنټډ با اخلاق یو ایتکس او ډېر کامیاب ترین انسان دی. بالکل. که په وروستیو کې راته پیغام وایاست چې کوم پیغام میسج لري لیدونکو ته؟ پیغام زما دا پیغام دی ټولو لیدونکو ته او ټولو اوریدونکو ته چې څومره کرکټر پلیئرز دي، لوبغاړي دي، او اکیډمو ته ځي، مطلب ینګ کول چې څومره دي، دا اوس نه دوی تمرینات کوي، څوک بیټنګ کوي، څوک بالینګ کوي، او دوی ته د کم کور د اړخ نه مصرف میلاویږي، که هغه د درور په ده باندې مصرفوي، یا له د پلار په ده باندې مصرفوي، یا د ده خپل دې ګټي او په ځان باندې مصرفوي، نو مننه به ستاسو دی چې ځان ته سوچوکې او په هغه پیسو باندې په هغه مصرف باندې تاسو زړه وسیزه، وګورئ چې زه کوم مقصد دپاره راځمه، زما ګول څه دی، آینده زما څه ده، او تاسو دغه شي ته پوره پوره توجه وکې او د هغې نه پوره پوره پیدا واخلی. ډیره مننه ارباب صاحب چې دا قیمتي وخت مونږ ترا کو. مننه، شکریا، آباد اوسې یو جهان. مننه، خیر. ډیره مننه. الرحمن الرحیم. مونږ د ارباب طارق نه ډیر زیات خوشاله یو چې پیښور نه راغلی، او دلته مونږ ورسره کار کوو. ایجیلیټی، کوئکنس، فټنس، مونږ الکان ورسره ډیر خوشی وی، هغه شیان چې مونږ ورسره نو بلد، هغې سره د چې کله نه راغلی هغې کې مونږ شنایی پیدا کړی، او هغه ایکسرسایز مونږ وکړل چې مونږ شاهین جیم کې لیدلی وو، او دا د شاهین جیم د کلب اسسټنټ کوچ وو، نو دلته راغلی مونږ ورسره کار وکړو، ډېر شیان هم تیز زده کړو. ډېر زیات خوشحاله یم دې نه، او ډېر تغییرات راغلي راغلي، هغه ایجیلیټی ده، همداسې نور کومه نیمګړتیاوې چې درلودلې هغه په ختمېدو دي که نه؟
او واقعیت کمی نگوارتی هم چه ما در لودلی و در دری میاش که واقعیت ما که دیز جات تغییرات را نگیم سوم را خوشبینه خپل راتلون کی تا انشالله راتلون که مخدا و کوشش بنده کوچه در افغانستان لپاره خوبی هر بنده خبری که در کوشش در سیدی اکادومی مشتابون دیر مننا یعنی سی بولینا چی دغسی دیزوانان را پارا پاکستان هیوان نداشی پروفیشنل ترینر مونگ تر آوست سره تاریک ارباب الحمدلله ما ورسره دو میاشتې نږدې دي ټرینینګ کوم د سره د افغانستان هر ټرینر سره زما ټایم تېر شوی دی پی سي کیمپونو کې یعنې چې ډومیسټک کرکټ کې خو هغو ټرینرانو دې ټرینر الحمدلله تاریک بھائی کې ګورم د کېډیس ته دي دو میاشتې نږدې دي سره ټرینینګ ما سٹارټ دی نو زه خپله د ټرینینګ سره ډېر زیات ناراضي یو ډېر زیات ښه ټرینینګ دی کوم ټرینینګ د فاسټ بالرانو لپاره چې دی هر بش کې چې کوم بیټسمینان دي بالران دي هغه فاسټ بالر لپاره چې کوم ایکسرسایز پکار دي هغه مطابق موږ سره جیم کوي الحمدلله ډېر تیر